بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیاز صاحب تاسو ډیره زیاته مهرباني تاسو د امن په حوالے سره سوال وکړو. امن په دې ریاست کې چې کوم آئین دی د امن تحفظ هغه آئین ورکړي نه په دې د بد مرغه په دې ملک کې نه څوک آئینی ذمواریان خپلې پوره کوي او نه آئینی حقوق ورکړي. د دې د وجې نه ټول ملک چې دی دا په انتشار کې دی. د دې د وجې نه دا عوام چې دی دا ولس چې دی دا را پاسېدلی دی او د ریاست نه د امن غوښتنه کوي چې هغې غټه وجه دا ده چې په آئین دی عمل وشي. دغه بنیادی خبره ده. او بله خبره دا ده چې په دې تحریک کې اوس لوی واړه بوډاګان وکیلان استادان تاجران یعنی هر طبقه چې په دې خاوره باندې اوسي هغه په دې کې شامله شوې ده. نو چې کله دا قوم راپاسي زما په خیال داسې یو مشکل نشته چې هغه د خپل ډیمانډ نه مطلب دا دی وروسته پاتې کی. زه له ټولو خلکو ډېر زیاته شکریہ ادا کوم د میډیا والا څومره چې دلته خلک راغلي دي تمامو تنظیمونو چې هغه دا امن دغه چې دا مظاهره دای کامیاب کړه. ور جی اصل خبر دادا کہ پر تحریک استاد شامل شعر ہے جمع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استاد ہو او چکل آغا مطلب دا دے کار شروع کن انقلاب راغے دغه شان کوم دنیا تاریخ ګورو موزه تنگ ګورو کارل مارس ګورو کم تحریک کې چې استاد استرونټ شامل شوی دی خامخا پای تکمیل تر رسیدلی دی. او په دې کې زه تاریخي خبره کوم بنگال زمونږ نو استاد او شاګرد جدا کړی دی دا د انډیا فوج نه جدا کړی. نو زه واکمن ته دا خبره کوم چې د هغې ورځې نه ویرېږئ چې تاسو پسې استاد او شاګردان راپاسي او د ملک یې وباسي.